د لسیزو جګړو او د امریکا له ولسکلن حضور وروسته په افغانستان کې له طالبانو سره د سولې هیلي رامسته شوې دي. They say they want legitimacy. دوی وویل چې مشروعیت غواړي. دوی ل خپل پخوانیو تیروتنو سبق اخیسته یو نه غواړي چې منځوي او یا بیگانه پاتې شي. کاغری خلیلزاد دا ټکی د جمعې په ورځ د امریکا د سولې په انسټیټیوټ کې بیان کړل. وی ویل ان د افغانستان د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو مخکې د سولې د نهایي قرارداد ترلاسه کېدو امکان شته. د اوس او جولای ترمنځ ډیر وخت شته او موږ ممکن هوکړې ته ورسیږو. حتی که موږ په خبرو کې ښه پرمختګ هم وکړو نو مثبت اغیزه به وکړو. خو د هوکړې د ترلاسه کېدو لپاره په خبرو کې باید مهمې پوښتنې ځواب شي، لکه د امریکایي ځواکونو وتل، هغه څه چې ممکن ډیر ژر ونه شي. موږ له امریکایي لوري سره په خبرو کې یو او دا هڅه کوو هر څومره ژر چې امکان ولري امریکایي ځواکونه ووځي. خو امریکا د دې کار په بدل کې له طالبانو تضمین غواړي او هغه دا چې دوی به د القاعده او داعش په شان ترهګرو ډلو ته په افغانستان کې د فعالیت اجازه نه ورکوي. که څه هم طالبانو دا ډول تضمین ورکړی، خو د پنټاګون چارواکي یې په عملي کېدو کې شک لري. په پراخه کچه او یا دفتن د ځواکونو کمیدل ممکن زموږ د ترهګرۍ ضد وړتیا له خطر سره مخ کړي. اوس مهال موږ وینو چې د وتلو خبرې کېږي، خو موږ غواړو ځواکونه هغه مهال ووځي چې د ګډوډیو د مخنیوي لپاره یو شمېر کارونه وشي. یو شمېر افغانان اوس هم د ګډوډیو د احتمالي رامنځته کېدو اندېښنې لري. که طالبان د ځوانانو لپاره نرم سیاست غوره کړي نو موږ به خوشحاله یو، خو که د 2001 کال تکرار وي نو موږ خوشحاله نه یو. خلیلزاد وایي د سولې خبرې به بالاخره پردې کېږي چې طالبان دغه اوسني افغانستان ته څومره درناوی لري. هغه پیغام یې چې ما ته راکړی دا دی چې دوی دا درک کړي چې بیرته پخوا حالت ته نه شي ستنېدلی. ډېری افغانان په دې باور دي چې بالاخره به د سولې خبرې یوې نتیجې ته رسیږي.